اغم 203 سو قلم هنا مريدي الله دي الاوغد عمر جون دركي الله تفشل سي شباب بيرجع جاس بما من قومه السلام عليكم ملغرو ايوزل بیا تاسو ته هرکلی وایو نن موږ تاسو ته یو داسې مقدس ځای په دوباره ښودلو والی یو چې امید دا لرو چې هغه ځای ته به تاسو تلل هم خوښ کوي ورسره ورسره تاسو ته به د سواد د تاریخ د تاریخ سره سره د سواد د قدر پته ولګي بس ډیر تیز رالو سترګې کې شګه لاړه دلته مای لګه د مو کو بیا راولې تاسو خو سنډې منګه زوی ولې بس وختې وغټ شي چاپونو بندې کنا سواد کې یو سیټ ته د خپل خپلوالي د لاسه مشهور دی نو بل سیټ ته بدې کې ډېر زیات تاریخي زیګونه هم موجود دي باغې کې یو زموږ سر دی تاریخي د جماعت په کمی کې چې زناسم نو د دې باره کې تاسو ته یو څو خصوصي انفارمیشن تاسو له درکوم نو دا ځان سره نوٹ کړئ سواد اسلام چې دی هغه د محمود غزنوي په وخت کې راغلی دی او د هغې نه مخکې په سواد کې مختلف مذهبونه هم تیر شوي دي باغې کې هندویزم پکې هم تیر شوی دی بودھیزم بودمت چې تکم وای نو هغه به کم تیر شوی دی دې جمعات هستری چې دا هغه تقریبا 320 کالونه سیوا ده سپر باندې کله چې د منګور خاص سټی کم منګور چې دا هغه تقریبا د 12 کیلومتر په فاصله کې موجود ده او دا جمعات چې دا د کلی په منس کې ده او د دې وجنه د دې کلی نه مختلف د هر سایډ نه دې ته هلک راځي کم چې د دې هلکو یو بل سره یو قسم تعلق هم ډیر خجور کړي دي دې کلی کې دوه قسم هلکو سیږي زمیداران او میګان دې جمعات کم عمارت چې دی بای کی زیات تر لرګې یو شې دا لرګې چې دی رنزلو لرګې وتوي کم چې دلته بدیزي کې بدی علاقه کې وغر دی راغې نه لرګې را کوشي دی او هغه بدی جمعات کې شې دا هغه وخت کم تر کړان چې و دا غو په کې د هر یو کس په کې د خپل خپل حصے کار کړي دی د سولي او د تخص په ذریعہ باندې د دې جمعات ګلکاری شوې دا او دا د لاسو د کار د فن تعمیر یو غټ مثال دی د کلی د دې جمعات د تاریخ د محفوظ کولو لپاره د دې کلی خلک چاندا جمع کوي او د دې جمعات اخراجات او د دې جمعات حفاظت کوي په دې جمعات کې قیمتي او بهترین قسم لرګي استعمال شوی دی چې د هغې په وجه د دې جمعات 300 کاله نزیات او شل دا غین بعد هم دا جمعات په خپل اصل شکل کې موجود دی استغفر الله دل د بجمات کې نو دل د دې کلی یو مشر دی دا غسر ملایګ نه نه لګ د پوسنه کوم روان دی کور ته بس تیار دی نو راځي یغه نه لګ د پوسنه کو د جمعات بارے کې بابا اسلام علیکم وعلیکم السلام بابا څنګه ښه بابا مونږ دلته راغلي وو په چکر باندې مونږ دا پوخانه جمعات تر ډېر وخت زوړ نو مونږ دا ولیدو ماشاءالله ډېر ښکلی جمعات دی نو د دې جمعات دې نه زړیږي بالکل د دې کې دا لرګي هم ډېر پوخانه یوز شوی دی اوس رنځرو لرګي په کې استعمال شوی کنه روغ رمټ دی بالکل روغ رمټ دی قیمتي قسم لرګي په کې یوز شوی نو د دې جمعات باره کې مونږ ته لکوټي او سو خبرې وکړه مونږ فکر کې
قال پیړو مخکې کنه اوس موږ ته یاداش کې ده نه موږ به د سالو مر د موږ په پوه نه وجدا دا مشران ته پته کنه سل 200 300 کال مینه دا جمعه جوړ شه ها ها هغه خلک وس مر ده هغه وس ختم شي ختم شي نه بده کې دي هغه بغیر د دې مینه نور څوک بګی شي نشته لکه چې دې بده جمعه کې دې سبق وین دې دلته ناسي نور دې د دم بده جمعه د غم جوړی کم چدي ا بخانی مشران هم مړ دي اوس کو دې دیوب په کې صلاة یا کال عمرې او زمونږ په کې دې 35 سال عمر ده دا دې کم ترکانان چي دي اغم 200 300 کال مینه مړ دي لا غو نه زمونشته نه سال واشته جا گل کریا غلا خوشي اوویز بی با ما سافر الله